چې په نفس محنت کړی هغه نه عبدالله بن مبارک جوړ شوی چې هغه پرسان النهار دی نو زهاد الليل دی د ورځې شهسوار دی نو د شپې تهجد گزار دی ځکه خپل نفس په قابو کې راوستلی و چې نفس په قابو کې راوستلی نو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه دی جوړ شوی چې 102 سال په عمر کې قسطنطنیه جنگ لذي چې نفس په قابو کې دی نو بیا د هغې نه نظر رضی الله عنه جوړ شوی دی چې هغه راغی 2-3 کجورې ورسره ایسته ګزار کړی چې ما نه چې د احد د غر نه خوشبویي راځي نفس په قابو کې وګڼه چې نفس په قابو کې نه وي او شیطان سره مقابله نه وي کړې دی هغه ځکه نه شوتلی اته پته وه چې هلته مرګ دی هلته وینې تویېدل دي هلته زخم دی هلته چې درد دی تکلیف دی خو نفس په قابو کې و نو بیا دې څه جوړېږي نظر رضی الله عنه دې جوړېږي بیا دې چې کوم خالد رضی الله عنه جوړېږي بیا دې اکرمه رضی الله عنه جوړېږي چې په میدان جنگ کې په سمندر د لښکر کې ورننوځي جنگ یرموک چې دی نه دنیا په تاریخ کې د مسلمانانو شهادت چې څومره زیات شوی دی بلکې نه دی شوی سوا د چا نه د جنگ یرموک نه 4,500 کسان شهیدان شوي دي دا اولنی جنگ دی چې په دې کې د مسلمانانو ډېر غټ تعداد د صحابو شهید شوی دی 4,500 کسان او دا جنگ دا مسلمانانو ګټلی دی د هغوی نه څه د بر 80,000 کسان وجلي دي خو که دا جنگ وګورې او په حقیقي تاریخ او د دې پس منظر وګورې نو دا د ابوجهل زوی ګټلی دی د ابوجهل زوی اکرمه رضی الله عنه د ابوجهل زوی د اکرمه اسلام یې قبول کړی د هغه یو زوی دی 18 سال عمر دی چې په حقیقت کې هغه د جنگ حالات وکتل چېرې ډېر زیات سخت جنگ دی نو هغه خالد رضی الله عنه ته ویلې چېره وروره داسې شی دی چې جنگ ډېر خطرناک دی د هغې طرفه څنګه چې موږ د مرګ دپاره راغلي دي چې هغوی نن د مرګ دپاره راغلي دا اولنی جنګ و چې هغوی هم د مرګ فیصله کړې وه موږ هم راغلي ځان شهید کوو خو هغوی هم چې موږ ځان شهید کوو په خپل مذهب باندې ډېر خطرناک جنګ دی څه وکړو ما فیصله کړې څه فیصله دي کړې ځان سره 500 کسان منتخب کومه خو زه یې اخلمه چانکو مې واخله 500 کسان یې واخیستلو دی بیا به نه راځو زو بیا به نه راځو زه یې را سره ویل چې زو ویل خن داسې به کوو چې یو کس به منفرد ننوځي په دې لښکر کې 1,70,000 2 लाख لښکر دی په دې کې منفرد ننوځي واپس به نه راځو ټیک ته واقعي په 500 کې واپس څوک نه دي راغلي ټول شهیدان شوي دي او چې ننوتل که نه یو کس هغه به دومره خلک چې کوم دی نو وهي چېره ملا یې ماته شي او ملا یې وله ماته کړه خالد رضی الله عنه پکې ډېر زیات زخمي شوی دی لکه څرنګه په جنګ موته کې ډېر زیات زخمي شوی دغه رنګ په جنګ یرموک کې ډېر زیات زخمي شوی دی 8 تورې په لاس کې ماتې شوي دي جنګ موته کې 9 تورې ماتې شوي په دې کې 8 تورې ماتې شوي دي زخمي څه د بره 3 زخمونه تقریبا پرې راغلو 3 او چې کله واپس راغی چې ویې کتله نو بس سترګو کې یې نیوې سترګې یې پاکې کړې بیا یې وکتل دا څوک دي وایي دا یو اکرمه دی بل یې زوی دی بس آخري د هغوی زخمونه داسې حد ته رسېدلي وو چې راکه بچ کېدل نه بس د دواړو سرونه یې په غېږ کې کېښودل او خالد بن ولید چې ته جړل کول که نه او جړا والا نه و خو لیکن هغه وجړله وایي چې زه د ابوجهل خاندان ختم شو ابتر شو نه قلارېدو ځکه چې 2 کسانو هم لاړه بس شهیدان شو خو په خدای کې لاړه جنګ هغوی وګټلو دا چې بس دوی نفس خپل قابو کړی نه وی نو دوی دا کار کولی شو تاسو چې خپل نفس قابو کړی نه تاسو جمعې منزل راتلی شوئ دا ډېره اهمه خبره ده چېرې د نفس سره مقابله کول ډېر ضروري دی دا جهاد ډېر اهم دی خو د دې جهاد مطلب دا نه دی چې ته ولګېدلی او جهاد بالنفس د مرګه پورې ستا جهاد بالنفس دی ته ځان له منفرد منځونه کې بل طرف مانځه نه وې ځان له منفرد منځونه کې بل طرف نیکۍ نه وې ځان ته منفرد منځونه کې بل طرف تلاوت نه وې بل ته د ګناه د خبرو د پرېښودلو نه وې